بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زه محمد نومان او دې ټیم کې ولاړم د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم روزه مخامخ پر نبی صلی الله علیه و علیه وسلم باندې دا سلام بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. بعد روزة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يديجي چه تبع باچا چه دیمن باچاو اغا چه کلا پا مدینه بانه تیره ده نو تبع باچا سرا سلور سوا علمو کله چې هغه په دیزه تیرې دو نو هغه تبع باچا تا دا درخواست وکړو چې موږ په دې خار کې مدینه کې پرېږدا. تبع باچا وجه معلوم کا سبب معلومول غوسته چې سبب سره چې تاسو دلته اوسېده غواړئ. طول علماء تدا خبره وکا چې موږ د انبیو په صحیفو کې دا لستل دي چې یو نبی برازي مکه کې به پیدا کیږي د هغه به محمد صلی الله علیه و علیه وسلم نام وي هغه به دې خار ته هجرت کوي. تبع باچا چې کله دا خبره واورېده نو دا ټول علماء سلور سوا دای پرېښوده اجازه ته وته ورکه او د هر عالم د فارغ یو خکلی زی جوړ کو خکلی مکان د هر یو عالم د فارغ جوړ کو او یو مکان د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د فارغ هم جوړ کو چې نبی صلی الله علیه و علیه وسلم کله د خار ته هجرت کوي مدینه ته نو دا بخاص د هغوی د فارغ وی دا مکان بخاص د نبی صلی الله علیه و علیه وسلم د پاره وی. تبع باچا هغه باچا دی چې هغه د کعبه د فرا د غلاف چنن سبا استعمالیږي غلاف چې اچولی شي په خانه کعبه باندې د دې ابتدا هم تبع همیری چې دا د یمن باچاو هغه کړی دا او د مخکینه په نبی صلی الله علیه و علیه وسلم باندې ایمان هم راوړو. تو با بچا هغه یو خط ولیکلو او هغه خط دا علماء ته ورکه که وصیحت ولیکلو او دا خبره موکا که چېرې زه ژوندی یم زه به د نبی صلی الله علیه و علیه وسلم په هر ډګر په هر ځای کې مدد کوم او د نبی صلی الله علیه و علیه وسلم دشمنانو سره با ز جهاد کوم او نبی صلی الله علیه وسلم بز د هر غم نه لری کوم ختمو او لری کوم د هر هم د هر غم نه به ساتم دا خطی ولي کلو او د علماء ته ورک ک ز ما سره جن وفاونه کا نو تاسو نبی علیہ السلام ته پیش کیه ک تاسو نه نو ستاسو اولاد د داخته نبی علیہ السلام ته ورسه پر اوس یادیږي چې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه دا خبر اوس یادیږي چې ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه دا د هغه علم زوی دی چې د هغه د پاره تبع همیری کور جوړ کړو. تاسو لیدې شه دا دوا مناری چې کوم دی اوسه د دې دوا منارو ترمنځ یو دا مناره ګس ترپتا دا وګوره تاسو یو دا مناره د دې ترمنځ د ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه کور او ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه هغه صحابی دی او د هغه عالم په اولاد کې دی کله چې نبی علیه السلام کله چې نبی علیه السلام هجرت وکړو او د ابو ایوب انصاری رضی الله عنه
کور کې قیام نبی علیہ السلام وکړو اصل کې دغه کور یادېږي تاریخ وایي چې دغه کور تبع هم یری د نبی صلی الله علیه و علیه وسلم د پاره جوړ کړو تیار کړو سویشو جی ندې دوه مینارو ترمنځ د خالی ځای چې کم دی دا د ایوب ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه کور دی ځکه سید جی